अस्सलाम वालेकुम मलګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز د کورس سٹارټ کېدو نه مخکې به زه تاسو ته خپل یو وړوکی شان انټروډکشن وکړم. زما نوم مهران خان دی او زه د 2016 نه ایز ا فریلانس ګرافیک ډیزاینر کار کوم. په ګرافیک ډیزاینینګ کې زما 5 to 6 ایئرز ایکسپیرینس دی او په دې یوټیوب چینل باندې که تاسو وګورئ نو په یو جدا پلی لیست کې ما د ګرافیک ډیزاینینګ په اردو کې هم یو کورس سٹارټ کړی دی، خو چونکې د ډېرو ملګرو خواهش و چې ته د ګرافیک ډیزاینینګ یو کورس په پښتو ژبه کې هم سٹارټ کا، نو هم د هغوی په خواهش باندې ما د ګرافیک ډیزاینینګ دا یو بیسیک ټو ایډوانس کورس په خپل پښتو ژبه کې هم سٹارټ کو. نو زیاتره که تاسو وګورئ ګرافیک ډیزاینینګ یو پروفیشنل سکل دی، یو پروفیشنل کورس دی. زیاتره خلک داسې چې هغوی ایکسپنسیو انسټیټیوشنز چې کوم دی هغه افورډ کولی نه شي، نو د هغوی دپاره دا کورس چې کوم دی یو ډېر مفید کورس دی. ما تاسو ته څنګه ووایي چې دا یو بیسیک ټو ایډوانس کورس دی. بیسیک ټو ایډوانس مطلب دا دی چې دا موږ بالکل د سکریچ نه سٹارټ کړی دی. مطلب هغه کسان که څوک ګرافیک ډیزاینینګ نه پیژني، زده کول غواړي، یا هغه کسان که چېرته ګرافیک ډیزاینینګ لږ ډېر پیژني هم، خو هغوی ته بیا مخکې ته لار نه ده معلومه چې اوس څه وکړو. نو که تاسو په خپل ګرافیک ډیزاینینګ کې خپل یو کیریر جوړول غواړئ نو د هغې دپاره دا کورس ډېر زیات مفید دی. خو کوشش به دا کوئ چې دا ویډیوز به لیکچرز چې کوم دي د ګرافیک ډیزاینینګ کوم لیکچرز به چې همدې پلی لیست ته اپلوډ کېږي نو دا به تاسو ټول ګورئ. دې کې به یو ویډیو یو لیکچر هم نه مس کوئ. بله خبره دا چې کله هم تاسو ویډیو سٹارټ کړئ نو ویډیوز به مخکې کوئ، رستو کوئ نه، ځکه چې بیا به تاسو نه پوهېږئ او د داسې کورس یا د داسې زده کړې اړو څه فایده نشته. بیا خو د هغې نه ښه خبره دا ده چې تاسو یې زده اړو یې زده کوئ نه. نو که تاسو ویلینګ یئ او ابویس خبره تاسو به ویلینګ یئ ځکه خو دلته کې راغلي یئ، نو چې تاسو ویلینګ یئ ګرافیک ډیزاینینګ زده کولو ته، نو بیا پکار دا ده چې تاسو دا ټول ویډیوز هغه بالکل پوره وګورئ، په هغې کې مسینګ نه کوئ، نو دا به ستاسو لپاره ډېره فایده مند دی. د هغې نه پس دې کورس کې به مونږ دا چونکې تاسو ته ما وایي بیسیک ټو ایډوانس کورس دی، نو مونږ به بالکل د سکریچ نه سٹارټ کوو چې بالکل سکریچ نه به د ایډوانس پورې ځو. د ګرافیک ډیزاینینګ چې کوم سافټویرز دي هغه به مونږ ډسکس کوو، د هغې ټولز به ګورو، ایکسپیرینس کوو به او بالکل تاسو د سٹارټ نه. نو دا کورس چې کوم دی دا ما په 3 مین پورشنز کې ډیوایډ کړی دی، مطلب په 3 حصو کې دا ما تقسیم کړی دی. د هغې اولنۍ حصه چې کومه ده هغه ده تیوري. بیا که تاسو تیوري نوم واورېدو نو تیوري نه یریدل نه دي پکار. تیوري داسې تیوري نه ده چې یاره زه په تاسو یا څه رټه کوم یا زه تاسو ته د څه یادولو وایم، خو که تاسو ته پته وي نو د هر څیز زده کولو دپاره یا د یو څیز باره کې معلومات، د هغې نه مخکې د هغې څه پرنسپلز، د هغې څه ایلیمنټس، د هغې څه بلډینګ بلاکس چې کوم دی هغه سټډي کول ډېر زیات لازمي وي. همدغه شانتې د ګرافیک ډیزاینینګ کې دا کوم اولنی پورشن چې ما تاسو ته ووایي دا د تیوري دی. تیوري کې به مونږ ګورو چې یاره ګرافیک ډیزاینینګ ایلیمنټس څه دي، د هغې پرنسپلز څه دي، یا د هغې څه بلډینګ بلاکس څه دي، او ګرافیک ډیزاینینګ سکوپ څه دی، بیا ګرافیک ډیزاین څه ته وایي، ګرافیک ډیزاین څه ته وایي. دا هر څه چې کوم دي دا به مونږ په خپله تیوري پورشن کې ډسکس کوو. د هغې نه پس زمونږ چې کوم دویم پورشن دی هغه دی سافټویرز. تاسو ته پته ده چې ګرافیک ډیزاینینګ چې کوم دی هغه د سافټویرز نه بغیر بیخي نیمګړی دی. نو په دې کورس کې به مونږ 3 سافټویر ډسکس کوو. هغې کې چې کوم دی ټول نه اول اډوب السټریټر دی، بیا اډوب فوټوشاپ دی او بیا اډوب ان ډیزاین. دا 3 سافټویر چې کوم دي دا تیوري نه پس به مونږ په دې باندې یو څو خبرې کوو. د هغې نه پس چې کوم دی زموږ دریم پورشن چې دی هغه دی د پریکټس. چونکې ګرافیک ډیزاینینګ یو پریکټیکل فیلډ دی نو پریکټس میکس ا مین پرفیکټ، نو پریکټس لازمي دی. نو چې کله تاسو سافټویرز یې زده کوئ، د هغه ټولز یې زده کوئ، نو د هغې نه پس به مونږ پریکټس کوو. پریکټس کې چې کوم دی مونږ پریکټیکلی لوګوز به جوړوو، ویب سایټس به ډیزاین کوو، انفوګرافکس به ډیزاین کوو. داسې که تاسو وګورئ پوسټرز دي، بینرز دي، دا چې کوم ټول د ډیزاین سره تعلق ساتي دا به ټول مونږ په دې کې پریکټیکلی بیا ډیزاین کوو. نو تاسو ته څنګه ما وویلي چې به زموږ دا چې کوم د ګرافیک ډیزاینینګ کوم کورس دا به داسې یو بلینډ وي د تیوري، سافټویرز او پریکټس. نو تیوري چې کوم ده تاسو ته اول تاسو د تیوري دا لفظ خلک واورئ نو اکثر وایي دا خو به چېرته ډېره تیوري یا به مونږ سره ټکو یادوو، نو بالکل دا تیوري داسې نه ده. او که تاسو تیوري ونه ګورئ نو بیا څه فایده نشته د دې کورس، ځکه چې تیوري ډېر زیات لازمي ده. که تاسو ډایرکټ ټوپ ووهئ سافټویرز ته یا پریکټیکل ډایرکټ بینر شروع کوئ یا داسې، نو
دا ډېره غلطه طریقه ده او دې چې تاسو بالکل نشئ زده کولی. که نه داسې دنیا شي کورسونه نور هم اویلیبل دي خو هغې کې مصیبت دی چې هغه یې د منځ نه سټارټ کړي یا داسې تاسو پکې هم احتیاط ونه کوي خو به سټارټ کوي. نو دا به زما تاسو ته په دې اولني لیکچر کې دا ریکویسټ دی چې تاسو که فرض که دا کورس صحیح زده کول غواړئ او په ګرافیک ډیزاینینګ کې خپل یو کیریر جوړول غواړئ، چونکې زمونږ مین فوکس چې کوم دی هغه دی په فریلانسینګ باندې، نو د دې کورس نه پس که تاسو د دې فیډبیک خو تاسو په دې کې انټرسټ وای نو هم په پښتو ژبه کې به بیا زه ستاسو لپاره د فریلانسینګ یو کورس چې کوم دی هغه هم راوړم. خو مین خبره چې کوم ما تاسو ته وکړه هم په دې لیکچر کې چې د تیوري نه به نه تښتئ او ویډیوز چې کوم دي دا به بالکل زما مطلب بالکل دا نه چې تاسو دا ویډیوز وګورئ او دا لایک کړئ او سبسکرایب کړئ یا ما د ویوز چې واسي یا څه نه، بالکل نه. تاسو هړو لایک کوئ ما هړو شیر کوئ ما هړو زما چینل سبسکرایب کوئ ما. خو که تاسو چېرته دا ویډیوز د دې نه تاسو څه زده کوئ، د دې کورس نه تاسو څه زده کړه وکړه، نو بیا خو شیرینګ از کیرینګ. پکار ده چې دا تاسو د خپل ریلیټیوز سره خپل ملګرو سره هغوی سره هم دا شیر کړئ چې هغوی هم د دې نه فایده واخلي. نو انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به موږ د ګرافیک ډیزاینینګ حوالې سره نورې څه خبرې کوو. د الله په امان.